دا سپیشل خدای پنامه زموږ د نن شپې خبری ټولګې ته ښه راغلاست. نن سه شنبه د 402 کې ګرد مریض کال د لندۍ د میاشتې اوومه چې د 2023 میلادي کال د نومبر میاشتې له 28 نېټې سره سمون خوري. په سر کې هم د مهمو خبرونو سرچت د افغانستان په تړاو د هرات امنیتي غونډې پای ته رسېدل. روسیا په یوازې سر د افغانستان ستونزه نشي حلولی. روسیا هڅه کوي چې له سیمه ییزې همغږۍ په استفادې په افغانستان کې د بې ثباتۍ کړکېچ حل کړي. دا غیر واقعي بینانه ده چې د بشپړ یووالي وخت نه وکړو، خو د افغانانو لپاره واقعي بینانه ده چې د راتلونکي لپاره په کافي اندازه ګډ لرلیک ولري. د قشقري په نفتي بلاک د اتو نویو څاګانو پرانیسته. پس از یک ماه انشاءالله در زود وقت دوسیه ما استخراج نفت ما شما به 2000 و 3000 انشاءالله ترقی میکنه. دا کابل د رشد د درملنې په مرکزونو کې د ښځو وضعیت. ما مشکلات اقتصادی داشتیم، ګرده درد شده بشه دیروز، توان دالتر رفتن نداشتیم، شوهرم گفت از این استفاده به یک دفعه سو روشنی شوه بازمت را دالتر میبرم، من که از یک دم شهر استفاده کردم اونم باعث معتادی مشد. لا پاکستان افغانستان تا دا سوداگری زوتو که درالیش دیدو بیرتا پیلی دل. او پا غزیه که دا دو نور ورزو لپاره دوربان غزیه دل. اوس هم پوره خبرونه از فریدالله محمدی هم. د هرات امنیتي غونډې په دویمه ورځ ګډونوالو د افغانستان د ستونزو د حل لپاره د سیمه ایزې اجماع پر اهمیت ټینګار وکړ. دغه غونډه چې د افغانستان د حالاتو د ارزونې په موخه د تاجکستان په پلازمېنه دوشنبې کې جوړه شوې وه، د اسلامي امارت د مخالفو ګوندونو او د یو شمېر هیوادونو استازو پکې ګډون کړی و. تر اوسه اسلامي امارت د دې ناستې په اړه څه نه دي ویلي. د هرات امنیتي غونډه د اسلامي امارت د مخالفو څیرو او د څه باندې شلو هیوادونو او نړیوالو بنسټونو د استازو ترمنځ له دوه ورځنیو خبرو وروسته نن پای ته ورسېده. د دغې غونډې پر دویمه ورځ چې تاجکستان پلازمېنه دوشنبې ښار کې جوړه شوې وه، د سیمه ییزې اجماع، ملي خبرو اترو او د ګډې ژبې د پیاوړتیا پر اهمیت خبرې وشوې. په دې غونډه کې ګډونوال د سیمه ییزې اجماع پر اهمیت او د افغانستان د ستونزو په حل کې د سیمې د هیوادونو پر مهم رول ټینګار کوي. روسیا په یوازې سر د افغانستان ستونزه نشي حلولی. روسیا هڅه کوي چې له سیمه ییزې همغږۍ په استفادې په افغانستان کې د بې ثباتۍ کړکېچ حل کړي. دا غیر واقعي بینانه ده چې د بشپړ یووالي وخت نه وکړو، خو د افغانانو لپاره واقعي بینانه ده چې د راتلونکي لپاره په کافي اندازه ګډ لرلید ولري. که نن زموږ هیوادونه ایران، هند یا پاکستان د داعش پر وړاندې د مبارزې لپاره طالبانو ته د همکارۍ وړاندیز کوي، لامل یې دا دی چې داعش زموږ د درې وړو ګډ دښمن دی. نو ښکاره ده چې موږ په ګډه کار کولی شو. موږ باید خپلو استخباراتي وړتیاو ته په کمه سترګه ونه ګورو. د سیاسي چارو ځینې شنونکي دغې راز غونډو د اهمیت په تړاو داسې نظرونه لري. تدویر چین نشستا بدون اشتراک نماینده های واقعی مردم، نماینده های احزاب سیاسی مختلف و چهره های ملی گرا و تمام سیاسیونی که امروز نقش مهمی را در تعیین سرنوشت افغانستان دارند، دایر میشد، هیچ گونه نتایجی در پی نخواهد داشت. طالبان باید یا اصلاحات ومنی او یا هم پاینده که د زیاتو نورو مخالفتونو په مقابل کې ځان تیار کړي. خو اسلامي امارت تر اوسه د دې غونډې په اړه څه نه دي ویلي. دا دویم ځل ده چې تاجکستان دوشنبه ښار د افغانستان په تړاو د هرات د امنیتي غونډې کوربه دی. د ایران د بهرنیو چارو وزارت یو ځل بیا په افغانستان کې د ټول شموله حکومت پر جوړېدو ټینګار کړی. د دغې وزارت ویاند وایي تهران په افغانستان کې د سولې او ثبات په لټه کې دی او په دې برخه کې د سیمې هڅې مهمې بولي. د اسلامي امارت ویاند زیاتوي چې اوسنی حکومت ټول شموله دی او هیوادونه نه باید د افغانستان په چارو کې لاسوهنه وکړي.
د ایران د بهرنی چارو وزارت ویان په خبري ناست کی وای تهران په افغانستان کې د سولې او ثبات په لټه کې دی او باور لري چې په دغه هیواد کې د ثبات د ټینګښ لپاره سیمه ایز هڅې به ګټورې تمام شي. بودن تلاش ها و سازوکارهای منطقه‌ای برای کمک به تحکیم صلح، ثبات و امنیت در افغانستان و اینکه در اونجا دولتی بر روی کار بیاید و مستقر بشود که نماینده تمام ملت افغانستان باشند. خود اسلامی امارات بیان زیاتوي چې په اوسنی حکومت کې د ټولو افغانانو استازي شتون لري او له نورو هیوادونو غواړي چې د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه ونه کړي. کشورهای دیگر در امور داخلی افغانستان باید مداخله نداشته باشند. چگونگی نظام و شمولیت و عدم شمولیت نظامی مربوط به مردم افغانستان است این موضوع. دومی که افغانستان چقدر در امور کشورهای دیگر ملاحظات خود را مطرح کرده که آنها باید این مورد تشویش بکنند. په ورته وخت کې د سیاسي چارو شمیر شنون کې په دې باور دي چې د سرپرست حکومت په جوړښت کې باید مستقی کسانو ته ځای ورکړل شي. افغانستان کې مستقی کسان کار اهلی کار سپارلو ته ژمن پاک متحد کسان به د حکومت راولي. دا دوی حق ده د افغانستان د ټولو او دا د افغانستان د راتلونکي لپاره د ترقو د حل د ستونزو لپاره او د پرمختګ لپاره فایده او ګټه هم کوي او ټولو مملکتو کې دا دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې روسیې، هند، قزاقستان، قرغزستان، چین، پاکستان، تاجکستان، ترکمنستان، ازبکستان او یو شمېر نورو هیوادونو هم په افغانستان کې د ټولګډونو حکومت پر جوړښت ټینګار کړی دی. د اسلامي امارات د چارواکو له لورې سرپل کې د قشقري نفتو بلاک کې اته نوې څاګانې پرانیستل شوې. د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست چې له دغو څاګانو د نفتو د استخراج بهیر د پیل په موخه سرپل ته تللی دی وایي چې د دغو څاګانو پرانیستل کېدو سره د نفتو د استخراج کچه به په ورځ کې 800 مترو معکبو ته ورسېږي. شهابالدین دلاور زیاتوي چې د اکتشاف بهیر پای ته رسېدو سره به د قشقري نفتو له حوزې هر کال 1500 میلیونه ډالر عواید ترلاسه شي. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال د قانونو او پټرولیم وزارت سرپرست او د اسلامي امارات ځینې نور چارواکي د آمو سیند په کشکري بلاک کې د نفتو د اتو څاګانو د پرانیستې په موخه سرپل ولایت ته راغلي. په دې مراسمو کې د قانونو او پټرولیم وزارت سرپرست وایي چې د دغو څاګانو پرانیستې سره به په ورځ کې 800 متره مکعب نفت استخراج سي. نوموړي زیاتوي چې نږدې راتلونکي کې به د ځینو نورو څاګانو پرانیستل کېدو سره په ورځ کې د نفتو استخراج تر 3000 متره مکعب ورسېږي. در سال آینده که یک ماه مانده به قرارداد پوره می شود، پس از یک ماه انشاءالله در زود وقت دوسیه ما استخراج نفت ما شما به 2000 و 3000 انشاءالله ترقی می کند. افچین پرتوله که اوس مهال ول ساگانو استخراج روانده چی پخوا به 200 متر مکعب ترسیده، خو اوس په ورځ کې 800 متره مکعبو ته زیات شوی دی. شهابالدین دلاور زیاتوي چې د اکتشاف بهیره پای ته رسېدو سره به افغانستان د کشکري نفتو د استخراج له لارې په کال کې 15 میلیون ډالر عواید ترلاسه کړي. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال هم په دې ناسته کې وایي چې په لومړي ګام کې به د کشکري بلاک د نفتو د عایداتو یوه برخه په سرپل کې د بېلابېلو پرمختیایي پروژو پر پلي کېدو ولګول سي. د دې ولایت لپاره چې کوم ضروریات اگر عمل من پا خدمات اول باید دوی توران دیسی، اول باید دوی توشی. نور الحمدلله د اقتصاد په لحاظ باندې د افغانستان د اسلامي امارات نوریم ډیری پروژې دي، دا غوښ هم ان شاء الله استفاده کولای شو. 1500 میلیونه ډالر به افغانستان ته، افغانانو ته، لدی تنا دریای حوزه امونه ان شاء الله سه بودیجی دی افغانستان تا 1500 میلیون اصلور 100 میلیون ډالر دا به ان شاء الله راځي. د قانونو او پټرولیم وزارت د مسؤلینو د معلوماتو پر بنسټ تمه ده په نږدې راتلونکي کې په کشکري حوزه کې د 500 نور څاګانو پرانستل کېدو سره ترې د نفتو د استخراج بهیر هم پیل سي. بل لور د سرپل ولایت د سلطان ابراهیم بند د سروې چارې هم پیل شوې. د ملي پراختیا شرکت مسؤلین وایي چې دغه بند د جوړولو بودیجه به د سرپل د نفتو له عوایدو څخه ورکول کېږي. اخوا د سرپل والی وایي چې د دې بند په جوړېدو سره به د دې ولایت د خلکو د اوبو او برېښنا یو زیات شمېر ستونزې هوارې شي. د ملي پراختیا شرکت عمومي رئیس او د دغې ادارې تخنیکي پلاوی د سرپل له والي سره د هغې سیمې لیدلو ته تللی چې په پام کې د سلطان ابراهیم بند پکې جوړ شي.
یکی بند جور میشه به خاطر مفات مردم است. اینجا جای شکرگزاری است که امروز ما شکر میکنیم که ولایت سریپور آماده آباتی است. یک وقت اینجا جای قربانی بودن، ما قربانی میدادیم اینجا. بعد از سروی بخش های کارهای عملی از این آغاز میشه و روی از این شرکت انکشاف ملی مسئولیت بر شرکت انکشاف ملی سپرده شده و شرکت انکشاف ملی مسلم است که رد جاجه کارهای شرکت ملی. در سر پولی آشمیر اوشیدون که بیاد سلطان ابراهیم بند در سروی لپای لخوکی چرگندوی او پر دغه بند د عملی کار د پیل وخت نه کوي. په خاله موږ کې تیزراغ شو بنده یو قصه و جو توسه سه و سهلامز قرب وسه واش برده بشو تمام شو امکانات پره وسه شو. او ما خوش میشه وقتی که بنده برق جور شو آب زیاد میشه بازم برق مستفید میشه ما مردم از برق مستفید میشیم ان شاء الله مردم همه خوش هستند. د ملي پراخت شرکت مسؤلین وای د دغه بند پروژه لګښت او نور جزئیات به له سروي وروسته روښانه شي. خو د دغه بند د سروي او جوړولو کار د اسلامي امارت د رهبر د فرمان پر بنسټ د روان کال په زمري میاشت کې د ریاست الوزرا د اقتصادي کمیسیون له لوري د ملي پراختیا شرکت سپارل شوی دی. د بخښنې نړیوال سازمان او اوچا په افغانستان کې د ښځو له حقونو څخه د سرغړونې په اړه اندېښنه ښودلې. د بخښنې نړیوال سازمان په اعلامیه کې راغلي چې طالبانو په افغانستان کې د ښځو د حقونو په اړه خپلې ژمنې نه دي پوره کړې، خو اسلامي امارات د دغو دواړو بنسټونو څرګندونې ردوي او وایي چې په افغانستان کې د ښځو په ګډون د ټولو خلکو حقونه خوندي دي. د بخښنې نړیوال سازمان په دغه اعلامیه کې په افغانستان کې د ښځو د حقونو د نقص پای ته رسولو غوښتنه کوي او زیاتوي چې طالبانو په دې تړاو پر خپلو ژمنو عمل نه دی کړی. ما شاهد هزی هستیم که هر گونه تظاهرات یا هر گونه اعتراض سرکوب میشه و معترضین به صورت فراقانونی به زندان انداخته میشه، شکنجه میشه و در مواردی با ناپدید شدن اجباری روبرو میشه. لدی سرسام د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږي کوونکي اداره یا اوچه هم په افغانستان کې د ښځو د حقونو د نقص پر زیاتېدو اندېښنه څرګنده کړې. افغانستان یې د ښځو لپاره په نړیواله کچه له ننګونو ډک هیواد په توګه یاد کړی دی. خاص ما از حکومت امارات اسلامی است که به حق و حقوق همه مردم افغانستان به خصوص زنان رسیدگی کند، درهای بسته شده را باز کند و آنچه که حق زنان است امروز در جامعه افغانستان باید به او رسیدگی کند. خو اسلامی امارات د دغو دواړو بنسټونو د اعلامیې پر دولو سره یو ځل بیا ډاډ ورکړ چې ټول افغانانو په ځانګړې توګه د افغان ښځو حقونه خوندي دي. د افغانستان مردم ته رای حقوق خود هستند و تلاش میورزیم حقوق مردم ما از نظام به رسیدگی صورت بگیره. نظام اسلامی است، حقوق مردم را میشناسه و ایره تعهد کرده که به مردم حقوقشان را اعطا میکنند. آنها باید این مورد تشویشی نداشته باشند. بلخوا د ملګرو ملتونو د ښځو برخې د نویمبر میاشتې له 15مې د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالي د مخنیوي نړیوالې ورځې راهیسې په ټوله نړۍ کې د ښځو د ملاتړ کمپاین پیل کړی چې د دسمبر تر 13مې د بشري حقونو د نړیوالې ورځې پورې به دوام وکړي. په تیرو شپږو میاشتو کې نږدې 1500 روږدې ښځې او ماشومان د درملنې مرکزونو ته لیږدول شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې د عامې روغتیا وزارت دا مهال په ټول هیواد کې په نشه یي توکو د روږدو کسانو درملنه کوي. اخوا په نشه یي توکو یو شمېر روږدې مېرمنې چې په کابل کې د درملنې په مرکزونو کې تر درملنې لاندې دي غواړي له روږدې کېدو وروسته د ژوند لپاره سرپناه ولري. دا په کابل کې په نشه یي توکو د روږدو کسانو د درملنې یو مرکز دی. 38 کلنه عایشه په دغه مرکز کې تر درملنې لاندې ده. د درملنې تر څنګ د هغې ډیری وخت په ګنډلو او اوبدلو تیریږي. وضعیت زندگی رو دیدم، زمستان میشد، خنک میشد، گفت دیگه خیلی در فکر بودم خدا چطور کنم. بازدم دکتر صاحبا زنگ زدم، یا گفت نمیتونی بیا شفاخانه، اگر من نمیامدم خدای نخواسته پس در مواد آغشته میشدم. په دغه مرکز کې لسګونه نورې ښځې هم چې د عایشې پر برخلیک اخته دي له اسلامي امارت ځینې غوښتنې لري. ما مشکلات اقتصادي داشتیم، ګرده درد شدم دو شب دو روز، توان دکتر رفتن نداشتیم. شوهرم گفت از این استفاده که یک دفعه سو روشنی شوه باز متر دکتر میبرم. من که از او یک دم شو استفاده کردم، اونم باعث معتادی ما شد. سخت بالا سرمون هست، مایوس نشیم، ناامید نشیم. یه خونه هست، بشینیم تو خونه مون. ولی وقتی رفتیم هی تو کوچه ها و خیابونا راه رفتیم، مسلما دیگه یادم متاش دوباره چی
وسوسه پیدا میکنه میره سمت مواد. مهمترین دلیلی که این مراجعین ما به اعتیاد رو میارن بیکاری است، مشکلات اقتصادی است، مشکلات خشونت های خانوادگی و مشکلات روانی بی سرپناه بودنشان است و ای که مواد به دسترسشان به شکل آسان به دسترسشان قرار میگیره. در روغدو درملنی دغه مرکز مسئولین بیا در روغدو کسانو درملنی په برخو کې د شته ستونزو په اړه داسې وایي. برق نداریم، برق طبعا ما برق نداشتیم، اوم نداریم چون اوم تاست برق در تانکرها بالا میشه و اوم مشکل جدی ماست و برق هم مشکل جدی تر ما. لنه شهید و کسر در مبارزی موینت در دفتر رئیس بیاوایی در تیروش پگو میاشتو پترچ که 455 روگ دی خزه او 255 مشمن در هیوات پا کچه بیلابیل و مرکزونو تلیگ دول شویدی. در هیوات پا زنونو که علاوه تر دولاتو چخه با په هر درو میاشو کې د شل زره په شوخه کې معتادین تداوی کوي او حمایي مراکزو ته بسپاري. د ډیرو کلونو راهیسې دوی د کابل په واټونو کې په ځینو برخو کې ژوند تیر کړی ده، نو موږ مجبور یو چې هغوی له ځان سره وساتو تر څو د هغوی ښه منظم درملنه ترسره شي او د هغه څخه وروسته د یو سرپناه برابرولو څخه وروسته روغتون څخه رخصت کړو. که څه هم د عامې روغتیا وزارت وایي په ټول هیواد کې د روږدو کسانو دقیقه شمېره څرګنده نه ده، خو د 2013 زیږدیز کال د سروې له مخې د 3.5 میلیونه روغدو کسانو له ډلې 5500 ښځې او ماشومان دي. بلخوا په کابل کې په نشه یي توکو روغدو کسانو ته څه باندې 100 ټنه خوراکي توکي او 5500 کمپلې مرسته وشوه. دغه مرستې د افغان او ترکیې سرې میاشتې ټولنې لخوا په کابل کې په نشه یي توکو روغدو کسانو باندې وویشل شوې. په کابل کې د ترکیې سفیر وایي هیواد د افغانانو تر څنګ ولاړ دی او د افغانانو ملاتړ ته به دوام ورکړي. موږ د ترکیې د جمهوریت په توګه د افغانستان تر څنګ ولاړ یو. هغه څه چې په افغانستان کې د اوسني حکومت لوري د خلکو لپاره کیږي ملاتړ یې کوو. اقتصادی خبرونو ته ښه راغلاست. له 15 ورځو وروسته د پاکستان کراچۍ له بندر څخه د افغان سوداګریزو توکو رالیږد بیا پیل شو. د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي پاکستان باید د سوداګرۍ قوانینو مراعتولو ته ژمن وي او سوداګرو ته اجازه ورکړي چې خپل سوداګریز توکې په عادي ډول افغانستان ته ولیږدوي. اخوا اسلامي امارت وایي چې د بدیلو لارو د تجارت د زیاتولو حادثه روانی ده. پاکستان ته د اسلامي امارت د پلاوي له سفر او په کراچۍ بندر کې درول شویو سوداګریزو توکو د لیږد د څرنګوالي په تړاو له هوکړې وروسته په دې وروستیو کې پاکستان له دې لارې افغانستان ته د شاوخوا 3400 کانټینرونو د لیږد اجازه ورکړې ده. د سوداګرۍ او پانګونې خونه وایي پاکستان باید له نړیوالو سوداګریزو قوانینو سره سم افغان سوداګرو ته د راکړو ورکړو اجازه ورکړي. دیروز اما مکتوبی که بود ایشو شده که باید مالهای ترانزیت قانونی افغانستان باید از بندر کراچی با عبور از بنادر مرزی باید حرکت داده شوه که امروز اینمی سر پروسس پیلن که من رایتان صحبت میکنیم یک دقیقه پیش برای ما اول دارن که سر پروسس کار شروست و انشالله پروسسیان جریان داره. یا شمیر سوداګر وایي چې په تیرو دوو میاشتو کې د پاکستان لخوا له پاکستانه د توکو پر لیږد رالیږد لګول شویو محدودیتونو سوداګرو ته ستر مالي زیان اړولی دی. کانتینرهای ما د بندر کراچی بند است. تقریبا روزانه سر هر کانتینر ما از 140 تا 160 دلار ډیټیشن میایي، یعنی پول کانتینری کې باید از پس به کراچی خالی برگرده. اسلامی امارات وایي هڅه کوي چې د ریل پټلۍ او چابهار بندر له لارې لا زیاتې سوداګرۍ ته زمینه برابره کړي. از طریق خط آهن هم تلاش زیاد میشه که هم از طریق ازبکستان و ایرتان و هم از طریق آقینه و راه های دیگر که داریم از طریق خط آهن هم انتقال اموال بیشتر شود. د سوداګرۍ او پانګونې خونې د معلوماتو له مخې په کراچۍ بندر کې د افغان سوداګرو څخه باندې 4000 کانټینرونه درول شوي وه او سوداګرو ته په ورځ کې تر 1 میلیون ډالرو پورې زیان اوښتی دی. له تاسو خپلو ټولو همکارانو په مننې سره په دې سره مرکز کې زموږ خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل.